زما خوبو مینه والو دوستانو نن ډېر یو ښایسته پنډال جوړ دی. زه په خپله تاسو رنګول رحمان مخاطب یم او ما سره نور دوه ملګري مې ناست دي چې تبله غږی جلال. عمر یې کم دی خو ماشاءالله علم یې زیات دی او دا چې څوک چې استاد دی چې څوک استاد دی زما هم استاد دی سلامګور استاد او هغه ما سره ډېر زیات خواري کړې. ما سره ډېر دغه زده کړه مې ورسره کړې تبله او اوس رباب وګم انشاءالله. او بل زما پیر بھائی ناست دی عتیق عتیق الله چې دا زما پیر بھائی دی هغه استاد شاګرد دی زم دغه شاګرد دی د دواړو پیر بھائیانو. نو داسې ملنګ جان بابا یو غزل دی او ډېر خوږ دی او زما خوښ هم دی او تاسو ته پیش کوم انشاءالله. امید لرم چې خوښ به شي او دا زه د زما ملګري وسلام. Thank you.